د دې متعلق اکثر تفوس کیږي او دا تر 3 تفوسونه ډیر زیات کیږي. یو تفوس دا چې د دې شپږو روزو فضیلت څه دی. دویم تپوس دا اکثر کیږي چې آیا دا روزې په دې میاشت کې پې درفې نیول غواړي یعنی پرله پسې او که جدا جدا هم نیوي شي. دریم تپوس دا کیږي چې آیا په یو نارینه یا په زنانه باندې فرض روزې وي نو دا نفلي روزې کیږي او که نه کیږي، او د فرض روزه چې اونیوه نو ثواب د دې نفل روزې میلاویږي او که نه میلاویږي. اوله پوښتنه دا ده چې د دې شپږو روزو د شوال د میاشتې د وړوکي اختر د میاشتې د دې شپږو روزو فضیلت څه دی؟ نو بالکل د دې فضیلت حدیث مبارک کې راغلی دی. نبی علیه السلام فرمایي وایي چا چې د رمضان المبارک روزې اونیوي او بیا